ګناهونه مو ډېر کړي دي او د دې ګناهونو د وجې نه ډېر تاسو به په ټینشن کې ډېر به خفه یې، ډېر به ستومانه یې که نه. ګورئ ستومانه کېږئ مه. الحمدلله موږ په داسې دین کې یو چې دغه دین الله ته د ټولو دینونو نه خوښ دی او د داسې رب بندګان چې هغه ډېر مهربانه ذات دی، ډېر بېنیازه ذات دی. که ته هر څومره ګناهګار یې، که ته هر څومره ګناهونه کړي، که ته هر څومره خپل رب خفه کړی دی، نو اوس وخت دی، اوس راشه الله ته سر په سجده شته او الله نه معافي وغواړه، الله به دې معاف کړي. څنګه الله څه وایي دغسې ګناهګارو خلکو ته چې ډېر ګناهونه یې کړي او ډېر د خپلې زندګۍ نه تنګ او ډېر پښیمانه او ډېر مایوسه شوي، الله ورته څه وایي؟ لا تقنطوا من رحمة الله. ای زما بنده، ای زما بنده، زما د رحمت نه مه نه امیده کېږه. زما رحمت دا زما په قهر باندې غالبه دی. ان الله یغفر الذنوب جمیعا. بشک الله رب العزت چې دی دا معاف کوونکی دی. تا چې هر څومره ګناهونه کړي دي، هر څومره ډېر ګناهونه دې کړي، الله به درته معاف کړي. انه هو الغفور الرحیم. شک زمونږ استاد رب خو غفور او رحیم دی، په دې خبره کې خو هیڅ شک نشته دی. بیا ولې ستومانه یې، ولې مایوسه یې؟ راشئ الله ته سر په سجده شئ او د زړه نه الله رب العزت ووایه یا الله ما معاف کړه، یا الله څه مې چې کړي دي په هغې ستومانه یم، یا الله زما توبه. الله رب العزت به ټول ګناهونه معاف کړي. راځئ چې نن نه په خپلو شو ګناهونو باندې ستومانتیا چې دی د رب په وړاندې اختیار کړو او آینده د الله سره دا وعده وکړو چې انشاءالله رب نن نه پس به ستا په حقیقي معنو کې بندګي کوم، نن نه پس به زه ګناه نه کوم، نن نه پس به زه هغه کار نه کوم په کوم رب کار باندې چې ته رانه خفه کېږي، هغې کار ته به نه نږدې کېږم په کوم باندې چې ته رانه ناراضه کېږي. زمونږ او ستاسو رب بیا ډېر مهربانه دی، ډېر غفور او رحیم ذات دی. الله به مونږ ځان ته ولې نه رانږدې کوي؟ الله به زمونږ ګناهونه بیا ولې نه معاف کوي؟